چې د قرآن عظیم الشان په اتو سورتونو کې الله تعالی د قربانۍ د دې د متعلقاتو د دې د حکمت او فلسفي او په مختلفو امتونو کې د دې د شکل او صورت بیان کړی دی. همدغسې قرباني د دې امت مسلمه دپاره دیني شعار او امتیازي نښه ګرځول شوې ده. دغه وجه ده چې قرآن کریم په یو بل آیت کې د مانځه سره یو ځای د قربانۍ ذکر کړی دی. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لکه څنګه چې په بدني عباداتو کې موږ د ټولو نه غوره عبادت ده، نو دغسې په مالی عباداتو کې تر ټولو غوره عبادت هغه قرباني ده.